زمونږ دا ملګری شاعر هم دی یو خو مقرر هم دی او د دې سره سره یو بهترین کومیډین هم دی اوس به چې تاسو دې په کوم روپ کې وینئ هغه شاعري ده او دا د ده یو بنیادي خاصیت دی نو زه د مزاحیه نظم دپاره د شیراز ببلګم میلمه او د بینظیر حریف مولانا فضل الرحمن ته دعوت ورکوم چې راشي او علی بلمانو کی شامل دا ادب په بلبلانو کی کینو مکزه د زمیدار سره نوې چې تخویې د مدارانو کی دا باد راته وی ډیر دنیا دار ایت دا باد راته وی ډیر دنیا دار ایت یم د پار هوتی په ځانو کی زپد رحمان کله شاعر مو غم د دنیا کلم په شاعرانو کی د پریویس د ایگزام د پارا د پریپریشن او د ایگزام په دوران کې کمی خبرې زمونږ د ملګرو چې د خولې نه وتی وي او کم چې د دې تاثرات او غما په د خپل اشعارو کې لیکلي دي او تاسو ته پیش کول غواړم د یو بل نه اوږده دي میتمیټکس کې سوالونه د یو بل نه اوږده دي میتمیټکس کې سوالونه نورمکه وسوچونه بس د سیل مې ګوټه کا د یو بل نه اوږده دي میتمیټکس کې سوالونه نورمکه وسوچونه د سیل مې ګوټه کا د سیل مې ګوټه کړو را یو بل نه اوږده دي او سم سړی خواري دي کتاب د ریاضي نه د بلا غوندې یریږي او لوی دي کواړه دي تریشر د فارمولو ایرانه جوړ کړي دا لاسې دي او نه لس دي نه اته دي او د سر کمی ویسری ویستاسې به کټوې یو اوبه مې ټول مازغه دي په هر کوېسچن کې ښکاري سن آشنا ناشنا دامونه او نورمکه وسوچونه د سیل مې ګوټه کا تیورم ته چې اړم شم بیا په ځان زه نه پوهېږم د ګرمۍ نه نه خبرېږم ګرمۍ نه نه خبرېږم نه د ماشو او مچانو ککټ ډک د منګوړانو ککټ د منګوړانو راته ډک وي نه پوهېږم او نه تنګ یم نه ګرېږم کوېسچن کې کوېسچن کې کله اون خدم دازه چې په کم دم او داسات په ما وی غمه داسات په ما وی غم ورور په ځمکه بیا توغړېږم ته به وېګنې تخنېږم داسات په ما وی غم ورور په ځمکه بیا توغړېږم ته به وېګنې تخنېږم دا وخت بیا کلمې ویم کله وې مسورتونه نورمکه وسوچونه د سیل مې ګوټه کا چکله پریپریشن شي ناشنا چل په ما کیږي چکله پریپریشن شي ناشنا چل په ما کیږي او تیورم او ته چ ګوره ما نزله می خرابيږي نن لزل یوالم سر لبیار نه یریږي او بدن می ټول رپیږي زړګی می وی خراب سترګی می توري توري کیږي او چې اگزام را نیز دیکيږي چلال شمه ډاکټر لا غریبو نه پويږي او په مرض می چلال شما ډاکټر لا غریب او مهرانی گی او په مرض نه نه پویږي پورس کې له ست ځل خو چیرې له پخیږي او په سر باندې می دلوي خلک دا کله خکیږي دا باندې الکان دل ته سوچونو کې ډوبېږي دا حال خو دې زمون په جنکو بس تیریږي دا باندې الکان دل ته سوچونو کې ډوبېږي دا حال خو دې زمون چې جنکو بس فجینا کو بس تیریگی دیوال لرا بغی بدا دڑے دڑے سرونا نور مکر نور مکر و سوچونا دا سیل میں گوٹا کا دا دین علاوہ چیز دا میس پیپر لورشم پا غمونو باندے سرشم مایو سٹیٹمنٹ زود کلی وی دی بل کسم را کلی او ترشم او ترشم پا خلکی لاری اوچی شی په خوله کې لالې وچی شي په ګډو وډو سر شم او یو ران غوندې ټکټر شم منت کومه یو ته کله بل ته نیسم لاسه بادشاه د زمانې یم خو بیا دلته ګداګر شم او په منځ کې کله کار کوي تپوس او یا نکلونه نورمکه وسوچونه او د سیل مې ګوټه کا دا بادي دینکې خو چې د منځ پې په لراشي نو پلینچې په جاړای شي
Baba di ji na ke guchi da mes paper la raishi, nu plin chi pa jaraishi, paper chi cha jol kari di, agata fakhirushi chi da sin me di tabaishi. Minak ke ya lakana ta paper de rakhkara ka, awni pi jani tol kal khupada ga wa khashnaishi. Pakhli chighi shuru ki aur palasu isharu ki, pakhli chighi shuru ki palasu ni ishari ki aur pahal ki ogawashi. Minat ke ya lakana ta paper de rakhkara ka, padhe ki lak sat pas chida babaye khwal arashi hoti arash pa pe sabashi. Padhe ki lak sat pas chida babaye khwal arashi نو تیارش پا پی سباشی خراب یا لکان دیل رازی تیار نکلو نو نورمکا و سوچو نو دا سین میں گوٹا کا اپیس پا دی رحمان تا غستی ریاضی دا در پغار دا خواری دا اپیس پا دی رحمان تا غستی ریاضی دا در پغار دا خواری دا مزغد شوبو هم دی سی حس شولو خراب و اچ کلاس لکا ربابو